السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان او د پاکستان سکومه په زړه پورې لوبه ترسره کیدونکې ده په انډر 19 ایشیا کپ کې. دغه لوبه د افغانستان لپاره څومره مهمه ده او دې نه علاوه به زه تاسو ته دا ووایمه چې دغه لوبه به لایف نشر کیږي او که نه به نشر کیږي، نو تاسو دغه ویډیو تر آخره پورې وګورئ او حتماً در سره لایک کوئ او خپلو دوستانو سره شریکه کوئ. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه د افغانستان لپاره ډیره زیاته مهمه ده، ځکه که چیرته افغانستان دغه لوبه له پاکستان نه وګټله په انډر 19 ایشیا کپ کې، نو بیا به که خیر افغانستان سیمی فاینل ته هم کوالیفای وکړي، ځکه که موږ وګورو دغه لوبه د افغانستان لپاره کوارټر فاینل غوندې ده. یعنی حتماً باید سل په سلو کې له پاکستان نه دغه لوبه وګټي، ځکه بیا افغانستان کولی شي چې کویت نه هم دغه لوبه وګټي، ځکه کویت ټیم که موږ وګورو ډیر ضعیفه ټیم ده. افغانستان به ورنه په اسانۍ سره لوبه وګټي، خو افغانستان ته پکار ده چې اول دغه مهمه لوبه له پاکستان نه وګټي، کوم به چې 5 سپتمبر باندې ترسره کیږي. او زه به تاسو ته ووایم چې دغه لوبه به د افغانستان په وخت باندې سهار 8:30 بجې باندې شروع کیږي. که چیرته افغانستان دغه لوبه له پاکستان نه وګټله او بله لوبه یې له کویت سره ده، نو بیا به که خیر هغه هم وګټي، بیا به سیمی فاینل ته کوالیفای کوي چې بر ګروپ کې چې کوم ده هغه سره به دوی سیمی فاینل ترسره کړي. ځکه د هندوستان ټیم که موږ وګورو هغه ډېر زیات مضبوطه ده او د افغانستان لپاره ډېره مشکله به یې چې هندوستان ته ماتې ورکړي، خو افغانستان کولی شي چې پاکستان ته ماتې ورکړي او همدغسې پاکستان به دغه ټورنمنټ نه آوټ شي او بیا به که خیر هندوستان او افغانستان به بل راؤنډ ته کوالیفای وکړي، یعنی سیمی فاینل ته به کوالیفای وکړي. نو تاسو ډېرې زیاتې دعاګانې کوئ چې افغانستان له پاکستان نه دغه مهمه لوبه وګټي او سیمی فاینل ته به کوالیفای وکړي. او دې نه علاوه دوستانو، زه به تاسو ته ووایم چې بدبختانه دغه انډر 19 ایشیا کپ چې کوم ده دغه سریلنکا کې ترسره کیږي او دغه ایس کوم قسمه چینل باندې لایو نه نشر کیږي، یعنی دغه لایو سټریمینګ هم د دغې نسته ده او همدغسې دغه په کوم چینل باندې لایو نه نشر کیږي. خو بیا هم که چیرته ما د دغې لایو نشریاتو باره کې کوم خبر پیدا کړو، نو زه به تاسو ته په دغه چینل کې خبر درکمه. نو تاسو کولی شئ دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ، لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل شوی ده په دغه باندې کلیک کړئ، دې سره څنګ کې یو بیل آیکن هم د پاغه باندې متمن کلیک کړئ او نور د خپل ځان ډیر خیال کوئ. الله پامان.